سردار انبیاء معتبر مدنی دے قرار د خود زړونو پیغمبر مدنی دے سردار انبیاء معتبر مدنی دے نبی عربی د هاشمی د قریشی دے بحاد محترم د همکی همدنی دے بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر من أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني من والو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روغتیا او خوشحالی د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالی مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم زموږ مسلمانی باید څرنګه وي. درنو اوریدونکو د اسلام مقدس دین د هیلې او د امید دین دی، نو مسلمان هیڅ کله باید خپله هیله او امید له لاسه ورنه کړي. تل لپاره باید هغه هیله من وي. دا د اسلام او د مسلمانۍ تقاضا هم ده. وګورئ چې څرنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هر چیرته او له هر چا سره چې مخامخ شي د هغه په زړه کې هیله ټوکوي او په ځانګړي ډول د سختیو په غېږ کې. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د سختیو په غېږ کې د خلکو په زړه کې هیله او امید راټوکوي تر څو هغوی نا امیده او ناهیلې نه شي. له ځان څخه پوښتنه وکړئ، ایا ستاسو زړه کې د هیلې رڼا شتون لري؟ ځکه هر کله چې انسان ل الله څخه لرې شي د مایوسی تیارې د هغه نفس نیسی او له هغه څخه هیله اخلي. حال دا چې هر کله مؤمن سړی وویني چې تیارې زیاتې شوي دي په الله یې هیله زیاتیږي، ځکه چې یوازې الله دی چې کولی شي د نفس تیارې او تورتمونه لرې کړي. غیر د الله نه بل څوک د نفس تیارې او تورتمونه نشي لرې کولی. الله رب العزت په سورة نجم کې فرمایي ازفت الازفت لیس لها من دون الله کاشفه. را رسیدونکی قیامت را ورسید، پرته له الله رب العزت څخه بل څوک د هغه برسیره کوونکی نشته. نو په هغه وخت کې د مؤمنانو هیله او امید په الله رب العزت باندې زیاتیږي کله چې ټول مادي سببونه بیکاره شي. کله چې مادي سببونه بیکاره شي نو د مؤمن کس هیله او امید زیاتیږي، ځکه چې د هغه زړه تل د نړیوالو رب او د سببونو پیدا کوونکي ته پاملرنه لري. راځئ چې د حضرت عدی بن حاتم رضی الله تعالی عنه واقعه چې امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې را نقل کړي هغه واورو. عدی بن حاتم تایی چې یو مشهور شتمن و او د عربو په خاندان کې له یوې عزتمنې کورنۍ څخه و، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راغی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ډیر احترام او عاجزی سره هغه په خپل کور کې میلمه کړ او د پوستکي پر ټوټه یې چې د فرش په توګه ترې کار اخیستل کېده عدی بن حاتم تایی کېنوه او خپله نبی کریم صلی الله علیه وسلم پر ځمکه باندې کېناست. تاسو له عدی سره د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خبرو ته غوږ ونیسئ او وګورئ چې څرنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم
هغه درې مبارکو جملو سره په څو شیبو کې اسلام ته راوبله. هغه کس اسلام ته راوبله چې د الله له دین او د هغه له پیغمبر څخه تل په تیښته و، داسې جملې چې ټولې هیلې او ټول زیری و. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته وفرمیل عدی اسلام راوړه څو د دنیا او د قیامت له عذاب څخه په امن کې اوسي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وایي زه وینم یوازینی شی چې ستا د اسلام مخه نیسي دغه بېوزله او پښیبله کسان دي چې زما شاوخوا ته دي، او هم زما پر ضد د مشرکینو راټولېدل دي چې ټول یو لاس شوي دي. ته دا بېوزله کسان چې پښې یې لوڅې دي زما شاوخوا کې وینې په ما ایمان نه راوړې، یا هغه مشرکان وینې چې ټول زما پر ضد باندې راټول شوي چې په ما باندې حمله وکړي ایمان نه راوړې؟ ګورئ درنو اورېدونکو، زمنګ د نن ورځې د مسلمانانو حالت ښه په یاد راولئ، او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زیری ته په دقت سره غوږ ونیسئ. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خبرې عدی ته وکړې، عدی څه مهال چپ و، بیا یې وویل هو یوازې همدا شیان د دې باعث ګرځي څو زه اسلام ونه منم. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ارتعه فرمائل آیا تر او سحیره تتللی؟ عدی بن حاتم تایی ارتعه ویلی نه زه حیره تا نیم تللی چه چیر تا دا، او ده غزه پا عرم دیر اوریدلی دی. پا دیبانی پوشی چه حیره دی ایرانیانو تر ولکه لانده یو ستر مشهور خارو، هیچا تصور نکوه چې ایرانیان دی د چا له لاسه ماتې اخري یا ودانه حیره یوه ورځ ټوله ویجاړه شي. پیغمبر علیه السلام ورته وایي عدی په الله سوګند غور وکړئ چې څرنګه محمد رسول الله له سوګند او قسم څخه په ګټې سره په زړونو کې هیله ټوکوي. په الله سوګند څه نه دي پاتې چې له حیرې څخه به یوه ښځه له محرمه پرته مکی مکرمه تا راځي، او د الله رب العزت له کوره به طواف کوي، او له الله رب العزت پرته به له بل هیچ چا نه ویریږي. او پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا ورته وایي عادي ډاډه اوسه چې حتما به د هرمز د زوی کسرا خزانې ترلاسه کړو. عادي په تعجب سره نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ویلې کسرا د هرمز زوی؟ پیغمبر علیه السلام په درې ځلې ورته وایي کسرا د هرمز زوی، کسرا د هرمز زوی، کسرا د هرمز زوی. قسم په الله د مسلمانانو مالونه او شتمنۍ به دومره زیاتیږي چې د سړي کوشش به دا وي چې څوک پیدا کړي څو د خپلو مالونو زکات هغه ته ورکړي. یعنی دومره به د خلکو په منځ کې شتمنۍ زیاته وي چې ډیره مهمه مسئله به دا وي څو یو کس زکات واخلي، ځکه په اسلامي هیوادونو کې به بېوزله پیدا نشي. عادي وای نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې خبرې سره زه ولرزولم، په خپلو خبرو د هغه صداقت او باور ماته تکان راکه. عادي د هغې هیلې له عمله چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام په زړه کې پیدا کړه اسلام د زړه له کومې اومنه. مسلمان شه. عادي د خپل عمر په وروستیو کې وویل په الله سوګند د هغو خبرو دوه واقعیتونه ما خپله ولیدل. د حجاز امنیت داسې و چې ښځې کولی شول د کعبې د طواف لپاره پرته له ملګري لاړه شي، او ما خپله د ایران د پادشاه د کسرا د خزانو په لومړۍ غنیمت اخیستونو کې شتون درلود. او په الله قسم چې دریم شی به هم چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام ژمنه کړې وه واقع شي، لکه څنګه چې تاریخونه یادونه کوي د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله د خلافت په دوره کې په اسلامي ټولنو کې داسې بېوزله نه موندل کېدل څو زکات واخلي. زکات یې له یو ښار څخه بل ښار ته وړلو، مګر داسې بېوزله نه و چې هغه زکات واخلي. هو درنو اورېدونکو، ګورئ چې هیله څرنګه زړونه او عقلونه بدلوي. نو ای د محمد صلی الله علیه وسلم امته، ای د زیری او بشارات د پیغمبر امته، آیا په خپل وجود کې تاسو هیله او امید کرلی دی؟ اسلام د هیله دین دی، اسلام د امید دین دی. نو کله هم د خپله هیله او امید له لاسه مه ورکوئ. همدارنګه د خندق په غذا کې
محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وګورئ چې د خندق په کینیدلو کې له مسلمانانو سره یو ځای ګډون کړی و. هغه جنگ چې ښار د لس زره مشرکانو جنګیالیو په محاصره کې و او د اسلام د لمنځه وړلو لپاره یې خپل ټول ځواک راټول کړی و، ویرې او ویر د ټولو مسلمانانو وجود نیولی و. د خندق د کینیدلو په ترڅ کې اصحابان له یوې کلکې ډبرې سره مخ شول. هغوی له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه مرسته وغوښته. پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې د فولادي هوټ او ارادي خاوند و، د الله په نوم په اخیستو سره ډبره په کلنګ او په څټک ووهله. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه ډبره وهي، له ډبرې څخه یو اور او یو قوخ پورته کیږي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي الله اکبر، روم فتح شو. هودرنو اوریدونکو، د هغې سختۍ په کشمکش کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په زړونو کې دغسې د هیلو تخم کری، نارې وهي چې روم فتح شو. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه، نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ملګرو یو بل ته وکتل او ویې ویل روم فتح شو، موږ له ډېرې ویرې خپل کار پای ته رسولی نه شو، نو څرنګه دغسې شی امکان لري چې روم دې فتح شي؟ پیغمبر علیه الصلاة والسلام په ډبره باندې دویم وار گزار وک. دویم وار چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ډبره باندې گزار کوي، د هغه نه هم سپرغی او اور پورته کیږي. خو په دا ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم نارې کوي الله اکبر، د فارس هیواد فتح شو. او دریم وار سره ډبره ټوټه ټوټه شوه. وګورئ درنو اوریدونکو، خپل سرونه راپورته کړئ، خپلو معنویاتو ته زیاتون ورکړئ، او په خپل وجود کې د هیلې نیالګي وکرئ. تل مثبت نظر ولرئ، کوشش وکړئ چې د ځان او د نورو لپاره ګټور اوسي، د خلکو لاسنیوی وکړئ او هغو ته د ځلاندې راتلونکي زیری ورکړئ، لکه څنګه چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلو مبارکو اصحابانو ته رضی الله عنهم ته د ځلاندې راتلونکي زیری ورکړ. هو درنو اوریدونکو، هر چیرته چې مسلمان ګورئ او تاسې وینئ چې مایوسی او ناهیلي پرې برلاسه شوې ده او د هر قارت او خواري احساس کوي، هغه ته ووایي خپل سر لوړ کړه او په خپل وجود کې د هیلې اور بل کړه، د عزت او ویاړ په لور ګامونه واخله. ځکه د اسلام مقدس دین د هیلې دین دی، د اسلام مقدس دین د امید دین دی. نو کله باید هم څوک د الله رب العزت په دین کې ناهیله او ناامیده نشي، لکه څنګه چې الله رب العزت فرمایي چې تاسو د الله رب العزت له رحمت نه مه ناامیده کیږئ. ځکه هغه څوک د الله رب العزت له رحمت نه ناامیده کیږي چې هغه کافر وي. نو د اسلام او د مسلمانۍ تقاضا زموږ او ستاسو نه دا ده چې تل لپاره هیله او امید زموږ او ستاسو په زړونو کې شتون ولري. په همدې هیله درنو اوریدونکو، نور به م واورو، خو د یوې دمې نه وروسته. سردار د انبیاو معتبر مدنی ده، قرار د خلقو زړونو پیغمبر مدنی ده، سردار د انبیاو معتبر مدنی ده، نبی درنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکی هیلې اومنئ. کله چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام له خپل ملګري او مرستندوی ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره یو ځای له مکې څخه د مدینې په لور هجرت وکړ، د قریشو مشرانو اعلان وکړ چې هر چا هغوی ونیول ستره جایزه ورکول کیږي.
سراقه بن مالک چې ډیر زړور اسغلوونکی او تکړه غشی ویشتونکی و، د جایزې اخیستلو په هیله له مکې مکرمې څخه نبی کریم صلی الله علیه وسلم او ابوبکر صدیق پسې ووت. په کمه موده کې سراقه بن مالک وکړی شول چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ورنږدې شي، او کله چې سراقه بن مالک غوښتل چې د هغوی لورې ته غشی وار کړي، نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وژلو ویرې د هغه وجود نیولی و، وی ویل ای د الله رسوله، هغه دی موږ ته رارسیږي، هغه سراقه دی، هغه اس غلوونکی چې غشی یې خطا نه ځي. تاسو ګورئ چې له ویرې او دار څخه په هغو ډکو شیبو کې محمد رسول الله څه وکړل. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په پوره باور سره لاسونه دعا ته پورته کړل او وی فرمایل ای پروردګاره، موږ د هغوی په وړاندې په هره وسیله او هر ډول چې غواړې وژغوره، ځکه هر څه چې ته وغواړې کولی شي. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا دعا وکړه، ناڅاپه سراقه بن مالک له اس څخه لاندې پر ځمکه وولید. هغه پاڅېده او بیرته په اس کېناسته، مگر کله چې د الله د رسول صلی الله علیه وسلم او د هغه د ملګري ابوبکر رضی الله تعالی عنه ته نږدې شو، بیا له اس څخه لاندې وولید. د دریم ځل لپاره په اس سپور شو، مگر دا ځل هم اس هغه پر ځمکه باندې وغورځوه. سراقه بن مالک وایي، زه پوه شوم چې هیڅ کله کولی نشم رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورنږدې شم یا هغه ته کوم زیان او تکلیف ورسوم، ځکه په دغې معنوي مسأله پوه شوم. ومې ویلې چې ای محمده، ما ته څه راکړه، ځکه د قریشو د مشرانو د سترې جایزې په تمه وم، هغه خو نشم لاسته راوړلی، نو یو څه ته راکړه. تاسو ګورئ چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سراقه ته د څه شي ورکول غواړي. رښتیا وایي، که تاسو وایي نو هغه ته مو د څه شي وړاندیز کول. زه تصور کوم که په خپله دغسې ځای کې ګیر وای، هغه ته مې ویل کله چې مدینې ته ورسیږم فلانه شی یا دومره اندازه زیورات درته استوم. خو تاسو ښه غوږ ونیسئ چې څرنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه زړه هیلې سره ژوندی که او پر نیک عمل ټینګوي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام هغه ته وفرمایل، د کسرا دوه لوړ بیه بازوبنده دې ستا شي. دا سراقه بن مالک ته وایي. سراقه بن مالک په حیرانی سره وویل، کومه کسرا؟ د ایران پادشاه کسرا؟ پیغمبر علیه الصلاة والسلام په الله باندې له باوره ډک غږ سره ځواب ورکه، هو د ایران پادشاه کسرا. سراقه وایي، الله رب العزت همداسې غوښتل چې زه هغه ومنم، ځکه چې په هغه مې پوره باور درلود سره له دې چې مسلمان هم نه وم. له دې مخې مې ځواب ورکه، آیا ته تیار یې چې همدا راته ولیکې؟ پیغمبر علیه الصلاة والسلام ابوبکر صدیق ته وویلې، ای ابوبکر، هغه ورته ولیکه. سراقه بن مالک وای، وخت تیریده، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم له دې نړۍ څخه لاړه، ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه خلافت ته ورسید او هغه هم له دنیا ولاړه، عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه خلافت ته غورش، او د هغه په وخت کې اسلامي فتوحات پراخ شول، مدائن د ایرانی شاهانو پلازمینه د مسلمانانو لاس کې ولویده، مسلمانانو د هغوی خزانې مدینې منورې ته راوړې او د هغو د ویشلو لپاره خلیفه امر وکړه چې خلک دې په نبوي مسجد کې راټول شي. امیر المؤمنین رضی الله تعالی عنه پر منبر ودرید او په ژړاند سترګو یې وویل، سراقه بن مالک چیرته دی؟ ای سراقه، راشه، خپل لیک راکړه او د کسرا دوه بازوبنده واخله، دا هغه برخه ده چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له تا سره ژمنه کړې وه. ګورئ درنو اورېدونکو، سراقه وروسته له شلو کلونو څخه هغې وعدې ته چې له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه اخیستې وه ورسید، او ټولو هغو کسانو چې په مسجد کې شتون درلود په ژړا پیل وکړه، او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خاطرې یې په خپل ذهن کې راوګرځولې. ګورې هیله دغسې حیرانوونکی اغیز لري.
نو هیله پخپله او د خپلو شاوخوا کسانو په زړه کې وکره. له مایوسی او ناهیلي څخه ډیر لرې اوسه، ځکه موږ هغه امت یو که لږ اندازه کوشش وکړو الله رب العزت به خپل نعمتونه او برکتونه پر موږ راووروي او موږ ته به په ټولو ملتونو باندې لوړتیا راکړي. همدارنګه درنو اوریدونکو، د بعثت په لومړیو کې د طایف د ښار په یو سفر کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې سیمې خلک اسلام ته راوبلل، مګر هغوی نه یوازې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د بلنې له منلو څخه سرغړونه وکړه، بلکه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم توهین یې وکړه او هغه یې په تیږو سره له ځانه وشړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ټپي او ستړی له هغوی څخه لاړه، هغوی په عجیبه تیارو کې ول. نبی کریم صلی الله علیه وسلم کوم ملګری او مرستندوی هم نه درلود څو هغه د هغوی له وهلو او شکنځلو څخه وژغوري. په هغو ډیرو سختو شرایطو کې د الله لخوا ګمارل شوی پرښته د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خدمت ته راورسېده او ویې ویلې: ای محمده، که غواړې چې د ابو قبیس او احمر دوه غرونه پر هغوی راټیټ کړم او دوی ټول تباه او برباد کړم، یعنی که ته پوهیږې چې په هغوی کې هیڅ هیله نشته او هیڅ کله اسلام نه منی، اجازه راکړه چې هغه دواړه غرونه د هغوی په سر را وغورځوم څو د هغوی له لاسه بېغمه شي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام په داسې حال کې چې وینې له مبارکو پښو څخه روانې وې ځواب ورکړه: نه، داسې مه کوه، شاید الله رب العزت د هغوی له نسل څخه داسې کسان پیدا کړي چې د الله رب العزت عبادت وکړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د الله په باور او د هغه پراخه ځواک او مهربانی ته په هیلې سره خپل آزاد کړی غلام زید بن حارثه ته وفرمیل: په یقین سره الله د هر شي لپاره د حل لاره او چاره پیدا کړې ده، نو دوی ته به الله رب العزت هدایت وکړي. نو ګورئ چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هیله او امید کله هم له لاسه نه ورکوي. د اسلام مقدس دین د هیلې دین دی، د اسلام مقدس دین د امید دین دی. نو راځئ په خپلو زړونو کې او د نورو مسلمانانو په زړونو کې هیله او امید وټکوئ تر څو چې الله ربالعزت موږ او تاسې ته لوړتیا او عزت را په برخه کړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، خاط بریالي او کامیاب اوسئ. Jana ne puyana.